سلامونه او درنښت. د مایکروټیک کنفیګریشن کول غواړئ، تاسو سره پریکټیکلی ډیوایس نشته، نو په دې ویډیو کې درته په او وی ای فایل باندې خبرې کوم. تېره ویډیو کې موږ د سی ایچ آر کلاود هوسټډ راوټر فایل ډاونلوډ کړی و، هغه مو ویم ویر ورکسټیشن کې اچولی و. نن درته د هغې نه هم بیخي لنډه طریقه ښیم چې هغه او وی ای دی. دا د هغې نه نسبتا لږ اسانه طریقه ده. بس سمپلی دا فایل ډاونلوډول دی او صرف هلته جګول دي. لکه څنګه چې موږ وینډوز 10 یا 11 انسټال کړو که نه، بیا دا ټول فایل بل چاته ورکړو او یا موږ ایښی بیا انسټالیشن وکړو بیا راجګ کړو از ا ورچوال اپلاینس به موږ دا راجګوو. نو دا د هغې نه تېر ویډیو کې چې موږ کوم کار کړی دا د هغې نه بیخي اسانه طریقه ده. صحیح ده. تاسو به سمپلی راشئ مایکروټیک ویب سایټ ته، او چې کله تاسو مایکروټیک ویب سایټ ته راغلی نو زه تاسو څه پوهېږم چې بیا چېرته راشئ. را به شئ سمپلی ډاونلوډ ته. کله چې تاسو ډاونلوډ ته راغلی سی ایچ آر باندې به دلته کلیک وکړئ. چې کله تاسو په سی ایچ آر باندې کلیک وکړو دلته منځ د دې په داخل کې اوس ډېر څه شته. ښه صبر وکړئ ملګرو. دلته څو مختلف فایلونه دي چې زه به بعضې اوس تاسو ته ووایم، بعضې به راتلونکي. د نمونې په ډول راوټر او اس باندې موږ راتلونکي خبرې کوو، ځکه دا ډېر اهم دی. او راوټر او اس چې ته اخلي د بېلابېل لایسنس دي. دا را ډیسک دا د آرم دپاره دا را ډیسک موږ کارولی شو. دا را ډیسک ډاټ ای ام جی فایل وي کوم چې موږ دې منم درته ویډیو کوم ځکه همدا فایل موږ ډاونلوډوو او بیا یې جی ان ایس کې په کیومیو کې اچو. صحیح ده. دغه وی ډي آی چې کوم فایل دی که نه او وی ایچ ډي دا بېلابېل نور فایلونه دي چې دا چی دپاره کارول کېږي. خبر یاستئ وی ډي آی چې کوم دی دا د ورچوال بکس دپاره کارول کېږي، او وی ایچ ډي چې کوم دی وی ایچ ډي دا کارول کېږي د خبرې مې رانه ګډوډې شوې. دا وی ایچ ډي ایکس چې کوم دی دا د هایپر وي دپاره اکچولي کارول کېږي. نو وبخئ ګیټ شومه بیخي سمپل. تېر ځل موږ سی ایچ آر په وي ایم ډي کې فایل کې کړی و. که تاسو چېرته ویم ویر ورکسټیشن کاروئ د ورچوالایزیشن دپاره نو وي ایم ډي کې ډاونلوډ کړئ. که چېرته تاسو بیا هایپر وي د مایکروسافټ کاروئ بیا وي ایچ ډي او وي ایچ ډي ایکس دی. که چېرته ورچوال بکس کاروئ بیا وي ډي آی دی. نو په دې درې واړو خو پوه شئ دا درې واړه تاسو سره څه شی ډاونلوډ شي. خبر یاستئ تاسو سره به سی ایچ آر ډاونلوډ شي. اوس موږ او وي ای تیار جوړ فایل ډاونلوډوو، هغه جوړول یې موږ نه کوو، بیخي چا جوړ کړی دی تیار هلته ایښی دی. نو د دې دپاره به د را باندې او د راوټر او اس باندې بیا خبرې کوو. ښه نو او وی ای فایل باندې تاسو به کلیک وکړئ دا مستقیما ډاونلوډ شروع شي. تقریبا 140 MB دی. دا چې کله ډاونلوډ پوره شو راځو هغه فایل ته. ما تیار ډاونلوډ کړی دی نو هغه فایل ما سره دلته پروت دی. چیرې دی تاسو ته یو ځل دا فایل وښیم. اوس او وی ای فایل یې تیار صرف راجګوو. ښه اس ام ای ته نه راځمه، نیټورک ریلیټډ ته راځمه او بیا دلته مایکروټیک ته راځمه. ګوره دا ما سره سی ایچ آر دی دا دوه، خو دلته ګوره او وی ای تیار یو فایل دی صرف دا اوس راجګوم هلته. ښه اوس به راشم سمپلي وی ایم ویر ورکسټیشن ته. وی ایم ویر ورکسټیشن ته به راشم او دلته به راشم هوم ته. ګورئ هېڅ ورچوال مشین نه جوړوم، اوپن ا ورچوال مشین. او دې کې چې رالم مایکروټیک ته راځم او وی ای معنی آی تھنک اوپن ورچوال اپلاینس. په دې ډبل کلیک کوم دا صرف راجګوم. نیم نوم ورسره ورکوي ویم او وی ای اوف. دا مایکرو دا ماشین به چېرته رن کېږي نو زه به ورته سی ډرایو کې ما سره ځای بیخي ډېر کم دی. دلته یو فولډر جوړ کړم او وی ای، دلته به دا اوکې کړم. بس صرف امپورټ کول دي. ښه نور ټول هغه تاسو که څه باندې نه پوهېږئ بیخي به درته ایزي شي. دلته راغلی نور خو بیا هغه لږ څه سیټینګ به یې خپله کوئ. یو جی بي سر ریم او پروسیسر او دا هر څه خپل ورکړي. برج کړی دی اټومیټیک. زه ورته وایم نه هوسټ اونلی شه او که بل څه هم پکې اضافه کوه سمپلي دیز نه پاور اون که نور طریقې ټولې هماغسې سیم دي. ښه زه رن کېږي چې څنګه رن شو دلته نور تاسو پوهېږئ وي دغه وین باکس سافټویر باندې مستقیما دا اکسس کوي. صحیح ده. نو چې کله دې ساحې ته راورسېدې سمپلي دلته اډمین پاسورډ نه وي تش به انټر کړئ. ان پاسورډ به نوی پاسورډ به دلته اوسه کېدل په ډول پیس مایکروټیک اکسس شو. بس ګوره د سی ایچ آر په نسبت دلته بیا څه لږ کم دی. اوس که دلته راشم او وین باکس ګورو چې بای ډیفالټ به راجګ کړي که نه. ریفریش او دا یې راجګ کړو. دغه دې سره کنیکټ کېږم. کنیکټ پاسورډ خو مې ور چینج کړی که نه 20 دا والا کنیکټ.
ګورئ چې ما سره هغه تېر سم شته ای چې کوم ده که نه په بخښنې سره مایکروټیک ما سره خپل دغه دی او دا اوس ما نوی را دغه او وي په تر ګوره دا لږ زر وشو فکر مو شته دومره څه یې ونه غوښتل نو که زه دې سیسټم ته راشم او لایسنس ته راشم ګوره پري دی دا زه پري کاروم او وي پري نو تاسو وکتل چې څنګه او وي ای فایل زه راواخلم نو ملګرو څو خبرې مو زده کړي وي ام ډي کې فایل د وي ام ویر دپاره دی وی ایچ ډي یا وی ایچ ډي ایکس د مایکروسافټ هایپر وی دپاره دی او وی ډي آی دغه دپاره دی ورچ مشین ما لیکلی دی ورچوال بکس دپاره دی دا درې پلیټفارم دي که نه ډېر مشهور پراکسمکس او نور هم شته خو دا درې ډېر مشهور دي چې کوم موږ سره ورچوالایزیشن لپاره هایپروایزر سافټویر جوړوي بل چې کوم اوس موږ طریقه زده کړه ده ای فایل ډاونلوډ کو بیا ایډ کو نو په دې ان شاء الله را ایمیج باندې ته ویډیو کوم چې څنګه موږ را ایمیج را واخلو او جینس کې ورواچو پکې میو کې صحیح ده نو بل ډېر خوندور شي تاسو باید سپورټ راکړئ یار سپورټ چې نه کی خوند نه کوي ها سپورټ ورکړئ حد اقل موږ هم ګور موټیویشن ته ضرورت لرو تش ویډیو کوه او څه نه لایک کمنټ نو واتس اپ کې نو بل رقم میسج نو موږ وایو څه پې کوو چې هسې خواري کوو که چېرته تشویق مو راکړو کورس به تکمیل کړو